زنه د چا نه زکوت غوړم نه د چا نه خیریت غوړم زه به د انسانیت خبره کوم ځکه چې دغو خلکو قرباني ورکړی دو دا زکوتونه ولا نه دي نوس کارنل صاحب له خصوصي ویایم چې دغو لای دلته داسې پرېټ و داسې سلام پېښ کړی وای چې کله دغو دلته انټري کوله دغو د دغې لوکې د پوره د دغ ملک پوره قرباني ورکړی دو داسې نه دي چې د ترز وای او ماماز وای سه په خپلو کې ویجلي وي او کډی کړي دا د دغ ملک د پوره قرباني ورکړی دو او بیا دا واحد دا ټولګی چې کم نوستی اوسوک هغه د ملدین و د کمبار او د کمرخیل سه تعلق سوتي چې دغه د خپل ملک او د خپلو ادارو سره دغه قرباني ورکړل ټولې قبایلي سیمې متاثرین چې کم دي هغه د نن نه پنځه کاله مخکې واپس شوي دي او دو پنځه کاله نور صبر وکړلو نه یې احتجاج وکړلو داسې نه یې چېرته داسې روډ بلاک کړلو خپله وجي اوچت کړی را په پوره امن طریقې سره د اخلاقیاتو په طریقې سره هغه چې نن دلته کې روغلي دي چې کرنل صاحب جدید دور دی جدید ټیکنالوژي دو کرنل صاحب بیرته د دغه طرفه سټیټمنټ ورکړه دغو ادارو له د موبایل او کاکې کم خلک متاثرین شوي دي په دا کې یوه داسې کوټه نشته چې چلی نیمه ولیکي او چلی روغه ولیکي د هغه فارمونو په بنیاد باندې ورته سروې وکړه چې دستي دغو له میلو شي دلته کور کمانډرر شي که هغه دلته کې بل یورو درومي که هغه د مو آی جي ایف یورو درومي هغه له دا خبره کول په کور دي چې که تو د بوډې په سیمه کې څلور لکه روپۍ کوټه ورکړې ده او یو لک شپېته دی ورکړې ده د دغو خلکو اته لکه حق وي چې اوسه زه د پېښور نه خښته روړم نو په لس زره او په شل زره روپۍ روړم او چې دلته یې روړم په اتیا زره روپۍ ټرالېستي دا هغه د موږ خویندې چې منګیرو وړي دا بېته نه ورکوې او د بوډې او د خیبر په سیمه کې چې کم خلک دغو له پېکېج روړي چې تېر شو دی دغو ګانډو نه تېر شو دی دغو ترپلو نه مو خلک په ترپلو کې نه اوسېږي یو طریقه یې کار یې دی د کوټې یې خپل طریقه ده د درندې یې خپل طریقه یې کار دی د حجرې یې خپل طریقه یې کار دی دلته که څوک پېکېج روړي په داسې طریقه باندې روړو چې مو ورور دا کوټه جوړوي دا یې د بره په دوړه نه لېواوي دا پې بره ترپال نه لګوي دا به پې باندې لرګی لګوي دا به پې باندې ګاډر لګوي دا به تیږه او خښته روړي ته چې پېکېج روړې په دا طریقه یې روړه چې دا ګروپ په شکل کې روړه چې په هغه کې دا پی زولنه سیمنټ وکړي دا زه کرنل صاحب له حضرت سره دا خبره کوم چې د دغو خلکو مسالې کای جیب سی لتا پریټن کې ورکاوې او د دغو خلکو مسالې چې په دا طریقه باندې حل شي او تو سلام یو خبره کوم چې ګوره د خپل زړونو نه دا شایو بوسو چې زکه کې خیل یو هغه بل د خیل دی واکم بر خیل دی کڅنګ دې به تی غار ټول پرې دی ته یو شنو په درو ورځو کې د دوله سو کولو مسالہ حل شولا د توسه په خبره کې به زور جوړ دی توسه په درخواست کې به زور جوړ دی د مخالفت د کتورونو عادت نه لګ مهپوشي د مونږ بچی چې کم دی پر کتورونو کې سجا ګړې کوي نو دا به بهتره طریقه وي چې څوک دې تپې کې ضروري چې په نقشه کې ضروري